د سټانډرډ ملي اداره وایي ګاونډي هوادونو سره اړوند د برخو کې ځینې هوکړې کړي او په مختلفو برخو کې شاوخوا 300 سټانډرډونه ټاکلي. د دې ادارې مسؤلینو له رسنیو سره د تیر 1400 کال لاسته راوړنو د شریکولو کانفرنس کې وویل چې هیواد ته د وارداتي او صادراتي نفتي توکو کې 80% اړوندتیا رامنځته کړي او هڅه کوي چې هغه غیر معیاري توکي چې هیواد ته راوړل کیږي دقیقه څارنه وکړي. د نفتي توکو د کیفیت تثبیت او معیاري کولو په برخه کې 80% شفافیت راغلی دی، چې د تیر کال د نفتي توکو کم او زیات 6000 ټانکرونه د بیلابیلو بندرونو له لارې هیواد ته داخل او تثبیتي کیفیت سوی دی. د دې ادارې د مسؤلینو په خبره اوس 100 سټنډرونه جوړ کړي او سږ کال پاته 59 سټنډرونو کار روان دی. د ادارې د ویان په خبره چې ګاونډي هیوادونو په ځانګړې توګه ترکمنستان سره سټنډرډ برخه کې هوکړې کړي تر څو له دغه هیواد افغانستان ته واردېدونکي ګاز کښته ستونزې حل شي. یو تخنیکي پلاوی د رهبری پلاوی لاړو ترکمنستان هیواد ته او هغوی سره دغه ستونزه هلته ثابته کړه چې رښتیا هم ستاسو د ګازو په برخه کې ستونزه شته او دا ستونزه به حل کړي. هغوی چې موږ دا ستونزه حلو او انشاءالله دین وروسته د یو تفاهمنامې او پروتوکول په اساس به موږ تاسو خپل رابطه ادامه ورکوو او به کیفیت توکو تاسو به تولیدو او موږ به یې راوردو. بلخوا هیواد کې بې کیفیت توکو باندې د څار غوښتنه دي. خو د دې ادارې په خبره چې سلګونه هغه هټۍ او کارځایونه یې تړلي چې د سټنډرډ خلاف توکي پلورل. د سټنډرډ د ملي ادارې په ټول هیواد کې د نفتي توکو د پمپ سټیشنونو د خرڅلاو او د مرکزونو ذخیرو او تصفیهخانو د څارنې بهیر پیل کړی او د تیلو د بې کیفیت تیلو سلګونه ټانکونه او ذخیرې تړلي او اړوند مراجعو ته ورپېژندلي. د سټانډرډ ملي ادارې د معلوماتو لمخې تیر په پرتلې 4 برابر زیات 2 میلیارد افغانۍ عواید راټول کړي او هڅه کوي تر څو له نړیوالو ادارو سره په ګډه نړیوال سټانډرډونه جوړ او په هیواد کې عملي کړي. د ادارې له هټیوالو سوداګرو وغوښتل چې هیواد کې سټانډرډ ورته کې تولید او وارد کړي.